قربانی په چا باندې واجب دی عزتمند؟ د قربانی د پاره په دوه نصابونه راغلي دي. نصاب دی ته وای چې ستا مال د غزې ته ورسیږي، دی ته وای نصاب. یو حد د نصاب معنی څه ده؟ یو خاص حد. که هغه حد ته ستا پیسې رسیدلی وي، سونا چاندی رسیدلی وي، تجارتي مال دې رسیدلی، نو خلک وایي دا صاحب نصاب دی. یعنی هغه شریعت چې کوم حد مقرر کړی و د قربانۍ هغې ته رسیدلی دی، یعنی قربانۍ پیشته. او چې کله هغه نصاب ته ته نه یې رسیدلی، سونم در سره شته، چاندیم شته، پیسې م شته، کاروباری مال هم شته، خو هغه نصاب ته نه یې رسیدلی، نو شریعت تا ته وایي تلا غریبې، تلا سی غریبې، مالداره نه یې. وایي دوه قسمه نصابونه دي، یو د سونې دی، نو د هغې حساب چې موږ کړی دی هغه ونیمې تولې سونه جوړیږي. نو چې چا کم سړی سره ونیمې تولو سونه ده، که ښځه ده، که نر دی، که ګوډ دی، که شل دی، که کور یې شته او که نشته، که وادې کړی دی او که نه دی کړی، که عمر یې ډېر دی، که غټ دی خو بالغ دی، که هر یو دی، نو دی سړی باندې زکات هم شته، خو چې قرض پی نه وي او دا سونه ورسره پرته ده، به دا به هر کال زکات هم ورکوي چې دا راکمیږي نه، او نور ورسره زیاتیږي، دغه زیات به هم ورکوي. دویم نصاب عزتمندو چاندي ده. د چاندۍ چې علما موجوده دور سره د تولو په حساب سره حساب کړی د هغه حدیث، نو هغې ویلي دي دوه نیمې پنځوس تولې چاندي. د پنځوس تولې آسان ذهن کې ونیسه، پنځوس تولې نه یو دوه تولې زیاته چاندي چې چا سره یي، دغه شان که دومره روپۍ چا سره یي، نو په دې وخت کې تقریبا په درې زره روپۍ سل کم سل د پاسه کمیږي زیاتیږي، دا تقریبا په درې زره روپۍ باندې توله چاندي ده. درې زره روپۍ تولې چې شي، پنځوس تولې شي، نو څو روپۍ شوې؟ یو نیم لاک. آسان حساب دی. نو یو نیم لاک روپۍ نه چې چا سره هم زیاتي په دې انسان باندې یو قرض پی نه وي، او دغرنګې بلونه د بچو د مدرسې فیس وغیرہ دا سیزونه تیلې دي کی، او بالکل صفا سوتره یو نیم لاک روپۍ یا دوه لکه درې لکه چې زیات یو سره څومره وي، دا ورسره شته. دسې الګ جینۍ ګوډ شل بیمار صحتمند او دې ټولو باندې قرباني شته. که د اختر په ورځ هم تا ته یو نیم لک روپۍ را پیدا شوې چا دله درکړې، بیا هم د باندې قرباني شته. داسې به نه وایي چې بل کال لبې کومه، بل کال له خو به تا ټولې ختمې کړي، یو نیم لک روپۍ خو تا ته درې ورځو تم نه ټینګېږي لوفره، نو په دې قرباني پکې پیلا وکا. قربانۍ کې دا مسله ده که تا سره کور کې داسې شیونه پراته دي چې د ضرورت نه زیات دي، ستا دې سره استعمالیږي نه، او دغه شیونه یو نیم لاک ته یا د دې نه زیاتو ته رسي، بیا هم د باندې قرباني شته. اوس پکې دا ټوله لکان راګیریږي، ښه دې ته سوچ کوي یو نیم لاک روپۍ خو نه سبا کمی دي کنه. خو عزتمندو پوره سنډا د باندې واجب نه دی، مه یریږه، ځکه په یو نیم لاکو سنډا هم نه ملاویږي، او پوره غوا د باندې نه ده واجب، مه یریږه، د خدای بندرنګ دې زیړ شو. ولې صرف د یو میخي د یو غوا اومه حصه د باندې واجب ده؟ نو چې په اویا زره باندې وړوکي شان غوا موالې ځه، نو ستا په نصیب لس زره روپۍ راړي، زه اویا زره باندې نه ملاویږي، سبا اچھی غوا والله ملاویږي خو زه نه ملاویږي. نو شرط یې کوي عزتمندو په یو سل سلویخ زره باندې دې واغستل، په دې خو ملاویږي کنه، نو تا باندې یو حساب سو باندې راله شل زره روپۍ. نو شل زره روپۍ ته په یو نیم لک کې الله له نشي ورکولی. دوسې ته وایي غم مه کوه، دا ټولې تا نه قربان، او الله ته وایي یو شل زره موږ له راکه، داسې یې راکه چې دا غوښه واپس ته واله، د ظالم بچی مه یریږه، او دغه ارسه دکې سرمن نه ځان له واسکټ جوړې، دام ځان له واسکټ قرقول جوړ کا، خو موږ اسی وایه چې دا د الله په نوم باندې، او ته دې کې مه نه کنه غریبی ده، او استاد اثر د قرقول قابل نه دی چې ته شل زره روپۍ اسی نشي ورکولې، ور مې کړې واپس یې واله وی خور. نو دې کې څه دي؟ دومره هم د الله لپاره موږ نه کوو چې بس غوا مې حلاله کړه، غوا دې واپس پلو خوره، نه کنه جی، بس غریبی ده. نو د الله لپاره موږ دومره مینه نه لرو چې صرف د الله په نوم کوو، واپس یې راوالو دومره هم نه کوو. نو دې خبرو ته سوچ پکار دي عزتمندو. نو چې کوم الکانو سره ډبل موبایلونه دي، اوس راشه ضرورت نه زیات څیزونه دي، یو الک دی روره یو موبایل یې ساتلی دی د مور او پلار دپاره او د استاد دپاره، خو چې کله مازدیګر چوټي شي بس هغه آف کی، بیا یو بل موبایل دی د جینکو سره، یارانو دپاره، یارانو دوستانو دپاره، فلانی د پاره، نو دې څه ضرورت دی؟ ضرورت خو نه زیات شو کنه، یو موبایل باندې ضرورت پوره کیږي کنه، هغه کې دوه سیمونه اچولی کیږي، که ډېر روان نو بل سیم پکې په دې یو کې ور واچوه کنه، خو چې نه دومره خارخ دی درکې چې دا قسیم کې، نو بیا کم از کم د الله یو حق د شلو زرو روپو یو قرباني یو ایسه خو نیسه کنه.
ګناګار مې الله د باندې پردی مچورې دي الله د سره ډیره گزارم کوي نو د الله خو لږ شان خیال وساته کنه په دې خبره باندې پوه شوئ یا ضرورت نه زیات یو موټر سایکل ستا ضرورت پوره کوي تا دوه ساتلې دي نجی دا مې د اتوار ورځې د ریس دپاره ساتلی دی نو دغه ساتلی شي زکات هم پې نه شته خو قرباني پی بیا شته کور کې فریزر دی دویم فریزر هسې پروت دی نو څه پته لګېږي دا هسې شوشا دپاره پروت دی کیدی شي چې دا خراب شي بیا به دا لګو نو کیدی شي بیا هغې له یو بل هم واله که دا بل خراب شي نو بیا به بل لګې بیا کیدی شي بل خراب شي هغې دپاره یو بل هم ځان سره ګیره کیدی نو به ټول کور د فریزر نه ډک ټکړه شه کیدیشی دا فریزر تو والی او تا پک یو گلاس بور اس کے او تا داغی نمخ کی تختشی نو بے بزکے دا کیدیشی پسی مزا زندگی او ماغا دا چمنگی کما تیرو دا نور اسی فضول خیالون او سوچو ندی سیدہ انشاءاللہ نو عزتمندو دا ضرورت نزیت سیزون چا سر چی دا یونیم لگروپی خزدہ کنر دے کار سیدہ سکی قربانی یوی سبا کئی